بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټ، زما نوم آصف اقبال دی او زه نن د HTML یو نوی ویډیو سره حاضر یم. مونږ لاست ویډیو کې دا فارم جوړ کړو، په هغې کې مونږ څه لیبلز او انپوټس اخیستي او ما د تاسو ته هر پوینټ د دې ایکسپلین کړو. دې سره سره د دې د اټریبیوټ چې کوم مونږ ویلیو اټریبیوټو یا آټو فوکس اټریبیوټو یا نور اټریبیوټ مونږ ویلو، هغه دې کې مونږ ډېر ډیټیل کې سټډي کړي دي. کم سټوډنټس چې نوي دي نو زه سټرانګلی هغه سټوډنټس ته سجیسټ کوم چې زما لاست ویډیو وګوري، په هغې کې دا مونږ ایکسپلین کړي دي. اوس موجوده وخت کې زه د دې نه لر کوم او یو بالکل نوی سرې نه شروع کوو او هغې کې نوی وایو اټریبیوټس، خو مونږ نور نه وایو، یا وخت سره سره چې څه داسې معمولي اټریبیوټس پاتې شو، زیاتر خو مونږ ووایي، خو چې کوم لږ ډېر اټریبیوټس پاتې مې نو انشاءالله وخت سره سره به زه هغه ایکسپلین کوم. دلته زه بیا لیکم انپوټ ټایپ او دې پیر اوس ټایپ کې چینجز کوو. نو مونږه درې قسم ټایپس د نور خو نن وایو. یو مونږ سره دی ریډیو او د دې نیم دې ځای کې دی ډېر زیات ضروري دی. نیم دې ځای کې مثال په طور ما ورکو جنډر او دې نه بعد ما ورکو ویلیو اټریبیوټ هم دې کیس کې مست دی چې کله مونږ ټایپ ریډیو واخلو نو ویلیو به خامخا څه نه څه ورکو. په دې کې مونږ لیکلو میل او دلته مو لیکلو مثال په طور آی ایم میل یا بل لیبل مونږ لګولی شو آی ایم میل مو لیکلو. ښه، اوس د دې مطلب څه دی؟ ریډیو مونږ هغه ځای کې استعمالو چې په کوم ځای کې مونږ ته پته چې میچوال ایکسکلوزر کنډیشن دی، چې په یو ټایم باندې دوه یا دوه نه سیوا چانسز نشي کېدی، نو هغې دپاره مونږ ریډیو بټن استعمالو. مثال یو پرسن دی، د هغه جنډر په یو ټایم باندې یا میلی یا و فیمیلی، نو دې وجې دې ځای کې ریډیو بټن ټیک دی. یا یو سټوډنټ دی، د هغه نه د ایج مونږ تپوس کوو، نو د ایج تپوس په د هغه په یو ټایم باندې یو ایجي په یو ټایم باندې دوه په ایج یا دوه نه سیوا پاسبل نه دی، نو دې وجې داسې قسم کنډیشن دپاره مونږ ریډیو بټن لو او دا مونږ نیم واغوست جنډر، ویلیو مې واغسته میل. دا ویلیو به هغه ته نه ښکاري، دا به سرور ته ځي، نوم باندې دا فیلډ پیژندی شي او دته مونږ چې ریډیو بټن اچو، د ریډیو مطلب دا دی. دلته زه دغه شان یو بل فیلډ اخلم او بیا د هغې کې بل اچوم کنډیشن هم جنډر ټیک دی، دلته ریډیو هم ټیک دی، دې په ځای ولیکم فیمیل او دلته هم لیکم فیمیل او بیا ورپسې هم داسې بل اخلم او مثال په طور په هغې کې زه هغه کسان له لیکم چې کوم کسان خپل جنډر شو کول نه غواړي، هغې ته مې ولیکه اننون او دلته ولیکم اننون مې ولیکلو او دلته مې ریډیو جنډر. د دې کې دا ډېر زیات امپورټنټ خبره ده چې په دې ټول انپوټ ټایپ کې د دې نیم به مست سیم، چې دا نیم یې سیم وي نو الله به دا کار کوي. دا اوس د دې مونږ ریزلټ کتل غواړو، دا زه رالم براوزر ته او براوزر کې مې دا اوپن کو، نو دلته ما سره راغلی دی آی ایم میل، آی ایم فیمیل اینډ اننون. دا به لږ ډېر ښه ښکاري که پر اګزامپل فلحال چونکې مونږ سی ایس ایس نه دی ویلی، نو په دې وجه که دې کې مونږ بریک سټیټمنټ ورکو نو دا به هر یو مونږ د ځان لاین باندې راشي، نو بیا به لږ کلیر پته لګي. دا مې سیو کو، دلته رالم دا مې ریفریش کو، اوس پته لګي آی ایم میل او چې دې کې زه آی ایم فیمیل سلیکټ کم نو آی ایم میل ډي سلیکټ شو، او چې زه اننون سلیکټ کم نو آی ایم فیمیل ډي سلیکټ شو. نو دا د دې سیم نیم د وجې کېږي. دا ګورې ضروري ده که مونږ دې کې نیم چینج کو، مثال په طور دا ما جنډر 1 کو، دا جنډر 2 شو او دا جنډر 3 شو، نو بیا دا مې سیو کو، دلته مې دا ریفریش کو، بیا په سیم ټایم باندې مونږ آی ایم میل، آی ایم فیمیل او اننون درې واړه سلیکټ کولی شو، حالانکه دا کنډیشن بالکل غلط دی چې دا کم ویلیو پاس کوي. نو جنډر 1 دپاره میل شو، جنډر 2 دپاره فیمیل، جنډر 3 دپاره اننون شو، نو دا له ښه خبر نه ده. د دې د وجې دا ضروري ده چې داسې قسم کیس چې کوم ځای کې میچوال ایکسکلوزیو کنډیشن وي چې په دوه یا دوه نه سیوا کنډیشن کې صرف یو په یو ټایم ټرو کېدی شي، نو په هغه ځای کې مونږ صرف نیم به دې خامخا سیم اخلو.
یو خو دا خبره شوه. دې نه علاوه بله خبرداره چې کله مونږ پیج ریفرش کو نو دې کې یو هم سلیکټ نه وي. مونږ وایي چې چونکې زمونږ داسې یو انسټیټیوټ دی یا ارګنایزیشن دی چې په هغې کې مثال په طور فیمیل ډېر زیات دي، نو زیات تر چانس دا دی چې یو نیو پرسن راځي هغه فیمیل وي. زیات دا کیدی شي د دې زیات چانسز دي. نو دې وجې دلته د دې یو اټریبیوټ راځي هغې ته وایي چیکډ. د چیکډ ویلیو چیکډ دا ما مخکې ویلي چې کوم یو څیز اټریبیوټ نیم او ویلیو سیم وي بیا ویلیو لیکلو ضرورت نه وي. نو ما ویلیو ریلیټ کړو، دا مې ریفرش کړو. اوس چې کله موږ دې فارم ته راځو نو دې کې به آی ایم فیمیل بای ډیفالټ سلیکټ وي. البته موږ یې چینج کولی شو خو بای ډیفالټ په دې کې فیمیل سلیکټ وي، ځکه چې دا ارګنایزیشن یا انسټیټیوټ داسې دی چې په دې کې زیات تر فیمیل دی، یا 100% فیمیل دی، یا 90% مور دین 50% فیمیل دی. نو دې وجې مونږه دا فیلډ دا چک چو دا مخکې نه ما سلیکټ کو چې کوم سټوډنټس راځي یا امپلایز راځي چې هغې ته اسانې فیمیل ورته ډایرکټ سلیکټ وي. د دې نه علاوه دا خو شو ریډیو بټن. بل د دې یو کمپینین مونږ سره بل یو انپوټ فیلډ دی د ده سره ډېر کلوز دی، هغه ته مونږ وایو چک باکس. دا درې واړه چې کوم د فیلډز دا ما کاپي کړه او دا دې ځای کې ما پیسټ کړه. اوس دې ځای کې لاندې مونږ په چک باکس خبرې کوو. دلته مې ولیکل انپوټ ټایپ او د ریډیو په ځای به زه اوس ولیکم چک باکس او اینډ سو آن. دا به زه دلته ولیکم چک باکس او چک باکس په دې ځای کې ولیکم. دا مې ولیکلو چک باکس. چک باکس او په ریډیو کې بالکل یو بل الټه دي. په دې کې دا فرق دی چې په دې کې مونږ په یو ټایم یو کنډیشن اپلای کولی شو، په دې کې مونږ په یو ټایم مینې کنډیشن هم اخیستی شو. مثال په طور په دې کیس کې زه به دې له نوم ورکم کورس. اوس داسې کورسز دي چې هغه یو سټوډنټ په یو ټایم باندې، چونکې زمونږ د انوایرمنټ د سټوډنټ دی نو په دې وجه زه زیاتره اګزامپل سټوډنټس ورکوم. یو سټوډنټ په یو ټایم باندې مثال په طور ډي آی ټي کې مې اډمیشن کوي او هم په هغه ټایم باندې مې پته راته نشته خو که الاوډ وي دا چیکډ به ترې لرکم. که مثال په طور داسې انسټیټیوټ کې الاوډ وي چې په یو ټایم باندې هغه مثال هغه سی بي ټي کې مې اډمیشن کولی شي او یا سی بي ټي کې زه ولیکم مثال په طور هغه ډرایوینګ کې اډمیشن کولی شي او انګلیش لینګویج کې هم یا په دې درې واړو کې یو ځای هم کولی شي. دا مې ولیکل انګلیش لینګویج. نو دا زه ریفرش کم دلته راشم او دا زه دلته ریلوډ کم. نو دې ځای کې موږ سره دا لاندې چې کوم درې فیلډ دي دې ځای کې لږ بریک ورکو چې دا فیلډ د هغې نه لږ ویل شي. دا بریک شو بیا دا بریک شو. دا مې ریفرش کو. دې ځای کې اوس یو سټوډنټ راغی هغه یا امپلای دی، هغه داسې څه فیلډز دي چې هغه ډي آی ټي هم سلیکټ کولی شي او په هغه ټایم باندې مارننګ کې ډي آی ټي کوي، ایوننګ کې ډرایوینګ کوي، یا مارننګ کې ډرایوینګ کوي ایوننګ کې ډي آی ټي کوي، یا ورسره څه ټایم باسي انګلیش لینګویج هم کوي، درې واړه هم کولی شي، دوه کوي ډي آی ټي او انګلیش لینګویج اینډ سو آن. any other combination هم پاسبل ده چې دې کې څونه تاسو ورکول غواړئ ورکولی شئ. اګین د دې لپاره هم هغه کنډیشن دی چې دې به خامخا نیم سیم وي. د دې انپوټ ټایپ دپاره موږ بدل نیم نشو کېښودی. دا چې کله پاس کېږي سرور ته نو هم دې نیم سره پاس کېږي. دا زه ګو کم نو دلته راغی جنډر فیمیل او کورس موږ سره ښه دی کې داسې ضروري دی چې ویلیو سوري ما نه ایر شوي ویلیو هم هغه پاس کوي، چونکې ما تاسو ته مخکې ویلي ویلیو به موږ پاس کوو دغه ته سرور ته. دې وجې د ویلیو به خیال ساتو. ویلیو دا خیر دی که دا لوور کیس کې وي نو څه خبره نه ده. انګلیش لینګویج دپاره موږ ای ان جي ولیکلو. نو دا زه اوس ریفرش کم او یو فیمیل سټوډنټ راغلی او هغه وایي چې زه ډرایوینګ کوم او انګلیش لینګویج. نو دا چې ما ګو کړو جنډر دلته فیمیل راغی او کورس کې راغلو ډرایوینګ اینډ کورس از ایکول ټو انګلیش. دواړه دې کورسز دي او بالکل دا په یو ټایم باندې اخیستی شي. بل یو وړوکي شان بل فیلډ کوو. بس د کلاس ډېر لینتي ځکه نه ساتم چې زم سټوډنټ بور هم نشي او چې کم کار مونږ کوو وخت سره سره دا سټوډنټ پریکټس کوي. بل یو اسان غوندې کې فیلډ دی سوري دا چیکډ فیلډ چې دی دا مونږ دې کې اپلای کولی شو. مثال په طور زیمه چې سټوډنټ داسې کورس دی کې سټوډنټ
سوري انګلیش لانګویج د سټوډنټ کورس چې دی کې سټوډنټ ډېر انټرسټ وي نو چیک په دې باندې زولي کوم او دا دلته ریفریش کوم نو هر سټوډنټ چې راځي د هغه فیمیل او د انګلیش لانګویج به آني باقي هغه آن اف کولی شي چک یا دلته هغه خپل جنډر وغیره چینج کولی شي بل موږ سره انپوټ ټایپ دی دې کې د ټایپ کې موس ولیکلو پاسورډ دې کې ما دلته لیکلي ریډیو دلته چک باکس کې ما ټایپ ولیکه دلته پر چک باکس او د پاسورډ دپاره ما ټایپ ولیکه پاسورډ نیم ضروري نه دی په دې کیس کې چې موږ خامخا هم پاسورډ ورکو خو که زه هر څه ولیکم ټیک دی پاس مې ولیکلو نو دا مې پاسورډ ورکړو دا مې دلته سیو کړو نو د دې فیلډ دا کمال دی چې دا به زمونږ کوم مونږ ټایپینګ کوو هغه به دا مونږ دا بلټس فارم کې راولي یا سټار فارم کې مثال په طور ما څه پاسورډ ورکړو نو دا دې نه بلټس جوړي دا بلټس جوړي د دې پاسورډ ټایپ د وجې که دا ما ټایپ بل څه ورکړو نو بیا بل ته موږ ته ښه صفحه ښکارېدو ایون دو که دا اوس ما پاس کو نو زما پاسورډ دې ځای کې اوس پته لګي خو بیا که موږ څه داسې قسم کیسي چې کله پاسورډ نو بیا مونږه دا ما مخکې هم سټډي کړو ویلو دلته سټوډنټس ته چې بیا مونږ ګیټ نه اخلو بیا میتھډ مونږ اخلو پوسټ دا سیو شو دلته مې ریفریش کو اوس پاسورډ هغه څه ورکو او دا گو کو اوس دلته مونږ ته سرم په یو آر ایل کې هېڅ هم نه ښکاري د هېڅ انفارمیشن مونږ ته پته نه لګي نو دا یو سمپل غونته کې آسان شان لیکچر دی په انپوټ ټایپ ریډیو باندې په انپوټ ټایپ چیک باکس باندې او پاسورډ باندې کایندلی پریکټس کې چاته څه مسلې نو ان شاء الله کوشش وکوم چې انسر ورکم او کوم چې تاسو ټول ته درخواست کوم چې چینل سبسکرایب کې ویډیو لایک کې خپل فرند سره شیر کې چې زیات نه زیات خلکو ته فایده ورسي تھینک یو السلام علیکم